یا په میدان کې د محشر محمد راغی یا د لولاک تاج پسر محمد راغی یا ملائک تری اڑان درستو زی عالما یا شہنشاہ د بحر بر محمد راغی یا خیاو گست ربتا جبرائیل او مکائل دینو یا اڑان دی رستو ترلاخ کر محمد راغے یا کمر بندہ شفاعت املا تڑلینو یا فہزار شکواو پر محمد راغے یا مبارک مشاہ بیا بیا گناہگارانو یا مبارک مشاہ بیا بیا گناہگارانو یا شفاعت لا نامور محمد راغے یا ذرہ باسی د محشر تو گو تلوار کڑینو زی قسمت لرا کوثر محمد راغے یا زینی زینی با یا زینی زینی با جڑی کی چی محشر دینو یا پا محمد امین اختر محمد راغے